سلام دوستانو، جوړ په خیر. په دې هیله چې روغ جوړ وایاست. ګرم بازار ته راځو چې څنګه کار کوي. ګرم بازار اپلیکیشن به راخلاص کړئ. چې کله هم ګرم بازار اپلیکیشن راخلاص کړئ، که چېرې تاسو د ګرم بازار اکاونټ جوړ کړی وي چې دلته لاندې ګورئ ناټ ا ممبر یټ رجسټر وذ اس، که پر دا ځای باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو کولی شئ چې د ګرم بازار سره خپل ځان رجسټر کړئ، هلته اکاونټ جوړ کړئ، نوم ورکوئ، ایمیل ادرس ورکوئ، ټلیفون نمبر، پاسورډ او بیا هم رجسټر بټن وهئ. د دغه کله چې تاسو رجسټر شولاست، مستقیم تاسو داخلیږئ. بیا وروسته د بل وخت لپاره چې تاسو بیا ګرم بازار ته داخلیږئ، دلته به هماغه ایمیل ادرس ورکړئ کوم چې تاسو اوس دلته اکاونټ جوړ کړئ، او لاندې بیا هماغه پاسورډ ورکړئ، بیا به سبمیټ بټن وهئ. خو که چېرې تاسو نه غواړئ چې اکاونټ جوړ کړئ، اسانه لاره دا ده چې کله چې مو ګرم بازار راخلاص کړئ، سیده پر دغه سره بټن ګوګل پلس باندې کلیک وکړئ. تاسو د جیمیل په توسط کوم چې اساس په انډراید موبایلونو کې خپله اتومات جوړ تیار شته، د هغه د لارې تاسو خپل اتومات ورته داخلېدلی شئ. ګرم بازار ته را داخل شولو، کولی شئ د فیسبوک د لارې هم ورته داخل شو. دلته به لاګ آوټ وسو، دا ځل به د فیسبوک د لارې ورته داخل شو. چې د فیسبوک د لارې موږ څنګه کولی شو، که چېرې ستاسو په موبایل کې فیسبوک انسټال وي، تاسې اکټیو یاست په، نو راسئ دلته د فیسبوک پر بټن باندې کلیک وکړئ، ورته منتظر شئ. تاسو به د فیسبوک د لارې به هم تاسو ورته داخل شئ. یعنې کولی شو چې موږ د جیمیل د لارې داخل شو، کولی شو چې موږ د فیسبوک د لارې داخل شو، کولی شو چې موږ نوی اکاونټ ځان ته جوړ کړو. ښه، مای پروفایل منیو دلته داسې ټاپ کړئ په ګوته، او راسئ پر پروفایل باندې به کلیک وکړئ. کولی شئ چې تاسې په پروفایل کې خپل نوم دلته تبدیل کړئ، نوم تغییر کولی شئ، دغه رقم عکس او هر څه مو تغییر کولی شئ. څنګه تغییر کولی شئ؟ پر ایډیټ پروفایل باندې به کلیک وکړئ په دغه سر کې. کله چې تاسو پر ایډیټ پروفایل باندې کلیک وکړئ، تاسو کولی شئ چې اوس د دې لارې تاسو کولی شئ چې پر دا ځای باندې ګوته ټاپ کړئ، او د عکس پر ځای باندې خپل عکس ورته راپورته کړئ. نوم دلته تغییر کولی شئ، خپل نوم ورکولی شئ، او دغه رقم نور اضافه معلومات که ځان په باره کې غواړئ هغه ورته لیکلی شئ. خپل د فیسبوک او د ټویټر او د لینکین او د نور ګوګل پلس یوزرونه دلته ورته ایښولی شئ، هغوی پروفایل لینکونه، او بیا د هغه څخه وروسته شین بټن اپډیټ پر باندې ووهئ. هغه ستاسې تصویر به هم دلته سره بیا راسي، کوم چې تاسو په موبایل کې ورته پورته کړی دی. بله خبره، راځو د پوسټ کولو. څنګه کولی شو چې پوسټ وکړو؟ دغه د جمع علامه ده دلته زرغونه په دا کونج کې ده، د جمع علامه به تاسې ووهئ. کله چې مو د جمع علامه ووهل، دلته به جنس ورکړئ. فرض مثال زه لیکمه چې امتحاني کټګوري، لاندې د څه کټګوري ده، په کومه کټګوري کې؟ فرض مثال زه دا پورته کومه د عام خاص، او بیا هم دا د وکتور علامه ورسره و. دلته به چې تصویرونه ورته انتخاب کړئ، کولی شئ تاسې دلته لپاره تصویرونه انتخاب کړئ. زه هم دغه تصویر ورته انتخابوم، کولی شئ چې نور هم ورته انتخاب کړو، 4 15 10 هر څو دانې چې وي. اډ ټایپ خرید دی، فروش دی، مالچه ده یا مارچه پیدا کړې یا ورکه ده، چې دی. فرض مثال ورته وایي چې فروش دی. پرایس ټایپ فکس نرخ دی، یعنی چنه منه نشته، که نیګوشیبل دی یعنی چنه وهل کېږي، او که پرایس اون کال چې په ټلیفون کې نرخ ورته وایاست. فرض مثال زه ورته وایم چې فکس نرخ دی. څو دی؟ قیمت یې 50,000 دی. کومه کرنسي؟ د پای د خوا څخه به د افغاني انتخاب کو. کنډیشن یې مستعمل دی که نوی دی؟ فرض مثال مستعمله دی. وارنټي لري که نه لري؟ نه لري. ټګ کوم ایښوئ؟ کولی شئ د یوټیوب کې که د دغه جنس د ویډیو و د هغه لینک دلته تاسې ایښولی شئ. نور اضافه معلومات به دلته ولیکئ. معلومات چې مو کله ولیکل، دغه کونج کې په دا وکتور باندې به کلیک وکړئ. دلته ستاسو نوم ولیکئ. ستاسو نوم خو دلته اتومات یې راوړي، خو بیا هم که ته غواړې چې خپل نوم دلته ورکړې، دلته زه لیکمه چې خان. ټلیفون نمبر به ولیکئ. لوکیشن به ورکړو افغانستان. په افغانستان کې کندهار. ادرس چوکي مدد فرض مثال. پیکچر اډ به تاسو 3 دانې لرئ. پیکچر اډ بیا کولی شئ دغه ستاسې کله چې تاسو تصویر پورته کړئ، دا ټول دغه کوم پوسټ چې تاسو به کوئ، دا ټول کسان یې بیا کتلی شي د فیچر د لارې. نو تاسې اول د وارې 3 مفت لري، بیا نور په پیسو دي. پر اډ پوسټ باندې کلیک کوو، اډ پیکچر اډ مو نه کړي، ټیک مارک چې ټیک مارک بیا هغه پیکچر اډ ته ځي. نوی یوزر 3 دانې حق لري چې هغې خپل اعلانات فیچر کړي. جنس مو پورته کړئ، دا دی کسان یې ګوري. نور امتحاني په نامه باندې جنس دی.
ښه دا جنس یې پورته کړی دی کلیک پر کومه خلاصوم یې په دې کې زه بیډینګ څنګه کولی شم یا بولې څنګه ورته ولی شم هر جنس چې وي ګوره دوی دا جنس پورته کړی دی بیټکاین په نامه باندې تشریح ټول لیکلی ده کولی شي شیر کړي د دې لارې فیسبوک ته هم کولی شي شیر کړي ریپورټ کولی د دې لارې سي اټو فیورټ که چېرته ستاسو د خوښ شی ګرځېدلی د دې لارې اټو فیورټ کولی شي ځکه بیا تاسو هلته په لیست کې راځي که چېرته ستاسو یو شی په مخه درلی هغه مو خوښ څو پر اټو فیورټ باندې به کلیک کوئ دا بیا ستاسو د خوښۍ لیست ته راځي هر وخت کولی شئ چې هغه کوم شیان چې ستا خوښ شوي وي هغه راپورته کړې ښه دا خو د دی رالی کولی شو چې موږ دلته بیډینګ ورته وکړو بیډ ناو بیډ ناو فرض مثال دی هلته جنس پر ښځو ورته دا په 8000 ورکوې دغه نرخ یې غواړم یعنې زه ورته زه په دغه نرخ باندې غواړم اول بیا راځي هغه در ما پورته یا کښته نرخ ورته وایي ټول بیډینګ دلته ورته راځي د هر یو نرخ به دلته ورته راځي او بیرته شاته ځو تاسو هم کولی شئ چې بیډینګ سره وګورئ دلته ګورئ هایسټ بیډینګ یې څو دی لوړ بیډ څو دی کښته نرخ څو دی چې خلک یې په څومره تقاضا لري ښه کولی شئ چې زنګ ورته وکړه نه پر دغه لاندې ګورئ کال ناو د موبایل شکل چې دی پر دې چې کلیک کړئ تاسو دلته که چېرې دغه ټلیفون شمېره یې دلته تاسو ته دغه ټلیفون شمېره راپورته کوي بیا پر کال ناو به کلیک وکړئ دته به زنګ ورسي کولی شئ چې میسج هم مستقیم ورته وکړئ دته کولی شئ چې تاسو ته میسج هم ورته ولیکئ دا میسج درته ورلی کله چې دی تاسو ته کله چې دی بېرته ریپلی وکړي تاسو ته دلته نوټیفیکیشن راځي په راستر په خوا کې ښه فیورټ ایډز چېرته وه مای ایډز دا هغه اعلانات کوم چې تاسو پورته کړي دي څونه دې خرڅ کړي دي څو دانې پورته کړي څو دانې غیر فعاله دي دلته تا ته په دغه ځای کې دا لیست ته راوړي بیا راځو مینیو ته فیورټ ایډز لکه ما چې تاسو ته وویل مخکې کله چې کوم اعلان مو خوښ سو کوم پوسټ مو خوښ سو مازې پر فیورټ باندې کلیک وکړئ د خپل ستاسو فیورټ لیست ته ځئ بیا چې هر وخت تاسو فیورټ ته رالاست په دې ځای کې کوم اعلانات چې تاسو فیورټ کړي دي د خوښۍ وړ مو ګرځولي هغه ټول دی دلې درته سټوري وي دلې درته ساتي که چیرې کوم پوښتنې مو درلودې نو بیا کولی شئ تاسو د دې ویډیو په کمنټونو کې زموږ سره شریک کړئ او هغه ستاسو پوسټونه چې تاسو کړي دي پر مای ایډز باندې کله چې مای ایډز ته تاسو راسئ او دلته ایډیټ او ډیلیټ دواړه کولی شئ چې وکړئ هم ایډیټ کولی شئ هم ډیلیټ کولی شئ او که غواړئ چې د یو لنډې مودې دپاره غیر فعاله کړئ دلته پر اکټیو باندې کلیک وکړئ اکټیو ایکسپایر که سولډ که فعاله دي ایکسپایر شوی دي که خرڅ شوی دي کولی شئ چې د دې لارې تغیر کړئ یو بل شی هم چې زه باید ستاسو سره شریک کړم هغه نیر بای ایډز دی نیر بای ایډز څه معنا دلته چې کله تاسو په دا سر کې د سرچ په څنګ ته دغه شی کلیک کړئ دلته بیا درته وایي چې وایي ستا په ساحه کې چې ته اوسېږې نه د دې په 100 کیلومترۍ کې د دې په 4.9 کیلومترۍ یا په 100 کیلومترۍ کې ما ته شیان را پیدا کړه کوم چې خلک پورته کړي دي یعنې زما په ساحه کې داخل باید ما ته پیدا سي ښه کوم شیان چې موږ دلته سبمیټ کې ورکړو چې په دغه ساحه کې موږ ته پیدا کړه که چیرې هغه اعلانات پورته شوي دلته موږ ته راځي خو په دې ساحه کې نه دي پورته شوي نو ځکه دلته نشته یو بل شی چې دلته شته هم ته راځو کولی شئ چې تاسې دلته په یو جنس پسې هم ګرځئ سرچ ویت کیورډز دا هم د فیچر پوسټ برخه ده دا هغه برخه ده چې هر څوک دا پوسټ کتلی شي دا هم وروستي پوسټونه دي که پر ویو آل باندې کلیک وکړئ ټول پوسټونه وروستي راځي کوم فکر کړئ زموږ امتحاني پوسټ دا دی کله چې پوسټ اخلاص کړئ هلته تاسو د لیدونکو شمېره هم درته راښیي یو نفر اوس کتلی دي دا زموږ نور کیټګوریز پوسټونه دي په فوډ کې په غذا کې په نیچر کې په عام کې په وظایفو کې په موبایلونو کې په راهنمایي معاملاتو کې دا هم زموږ اعلانات د موقعیت په اساس باندې پر هر څه هلته تاسو ګورئ دلته کابل لاندې 3 ایډز ورته لیکلي دي کندهار 23 ایډز ورته لیکلي دي دا هم زموږ خبرونه دي چې د ګرم بازار د خوا څخه نشریږي د بلاک په برخه کې لاندې او د دې لارې لاګ آوټ کېدلی شو نور ویډیو اوږدېږي نور بیا په نور ویډیوګانو کې بیا هم ستاسو سره کوم برخو کې چې تاسو مشکلات لري هغه به در سره د ویډیو د لارې شریکوو مننه